یو زیر دا بہدت دے زمون مجلس عمل، پیغام دا محبت دے زمون مجلس عمل، یو زیر دا بہدت دے زمون مجلس عمل، پیغام دا محبت دے زمون مجلس عمل، پیغام دا محبت دے زمون مجلس عمل، اسلام زمون گا یو دی کلیمہ زمون یا ودا، اللہ منو پا ختم نبوت مو عقیدہ دا، ہم یو زمونگ دین یو مو ایمان یو مکابدا، بیا ولی جوڑا کڑی موجودا جدا فرقہ دا، دا امن زمانت دی زمون مجلس عمل، پیغام دا محبت دی زمون مجلس عمل، یو زیر دا وحدت دی زمون مجلس عمل، پیغام دا محبت دی بحل کاپی کے 57 اتمانزو کے پرون دا ایم ایم اے دا سوری لاندے علماء کنونشن منعقد کرے شوی ہو چپکی دا علاقے نامور جید علماء کرامو پا گنش میر سرا گڈون کرے ہو دا دے علماء کنونشن مقصد داو چے دا علماء کرامو پا ذریعہ اولس دا اوٹ دا شری حیثیت نا خبر شی او پا دے خبر بانے ہم پوئیشی چے اوٹ چالا اول ورکول پکار دی دا ایم ایم اے پا دے علماء کنونشن کے دا ضلع چارسدے دا ایم ایم اے صدر او دا حلقہ پی کے 57 نا دا ایم ایم اے مشترکہ امیدوار محمد ریاض خان اولس تغق اوکو چی دا قرآن او سنت نظام قائم اولو او مغربی نظام تا دا بند اچولو دا پارا متحدہ مجلس عمل سرا پورا پورا مرستا اوکے متحدہ مجلس عمل سرا مرستا دیدی دا پارا اوکے چی پدی وطن کی دا شریعت بالا دستی راشی چی دلتا دا قرآن او سنت بانی پیسلیو شی کم دا مغرب نظام چی دا غی مخی دا بند واچو واغا نظام منی کو چی نن زما دا خور او دا مور دا سم دا لپتل ریکول غواری منگ اسلام او دین دا سیاست دا پارا نیستیمال منگا سیاست دا اسلامی نظام دا پارکو او دادا شنگر مسلمانان دی طول مر دا دیندار و خلکم راستہ کرے دا دلتا مقابلہ دا دو قوتون دا دا حق راستہ بکو دا بیدین با مقابلہ کی بودرے گو او پا 25 تاریخ بانے با انشاءاللہ دا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ نظام نا پیس گو دا جمعیت علماء اسلام زلی امیر شیخ الحدیث مولانا محمد اشم خان پا دی مقابان دی اویل چی متحدہ مجلس عمل پا طولو حلقو باندے دا طولو امیدواران نزیات نیک او پاک امیدواران ادرولی دی او اوٹ نیک او پاک خلکولا ورکول پکار دی اوٹ یو شری حیثیت دی کہ اللہ فکر فرمائی چی شہادت و گوئی دا دی وقت و ٹیم چرا شی دا بسرے نپٹ سو چی دا پٹی دا دزلن و گنانگار دی نمانگ دی خودی پا دی دروغ دی گوئی نمساتی و سرے احل نوی دی یو منصب او منگ دا غ منصب دا پار راکاگو دا خراب و خلک دا مرگتیان دی خودی منگو ساتی دا متجد مجلس عمل پا صورت کی او دا دی کتاب دا نخینی چی کم کسان ولال دی زما دا یقین زمانگ مشران و ریخی انتخاب کردی دی منگ پیغمبران نه ګڼو خو نسبتاً د نور خلکو په مقابله کې ښه خلک ګڼو نو موږ به د دوی مرسته کوو کوم مرسته مو نه کړل اسې نه په ورځ د قیامت موږ رسوا او ذلیل شو متحد مجلس عمل زمونږ په ضلع چار سده کې چې کوم کسان ولاړ دی نه 23 باندې زمونږ حاجي ظفر علی خان ولاړ دی هلته مولانا گور شاه صاحب دی پی کے 56 باندې مفتی گور علی شاه ولاړ دی بهترین عالم دی دغه رنګ زمونږ په پی کے 57 باندې الحاج محمد ریاض خان د جماعت اسلامی امیر هم دی او زمونږ د ایم ایم ای چې کوم ضلع چار سده کې امیر دی د دین علاوه حاجی حسن الله خان زمونږ پی کے 58 باندې د متحد مجلس عمل امیدوار دی مولانا عبدالروف شاکر صاحب چې دا د پی کے 59 د متحد مجلس عمل مشترکه امیدوار دی په پی کے 60 باندې زمونږ مولانا موسم شاه صاحب د مجلس عمل د ملګرو نخ چې کوم دا کتاب دی کتاب له بوت ورکي په دې علما کنونشن کې مولانا امجد علی مولانا جمیل احمد مفتی اکبر علی فواد احمد ولی محمد اور نور گنش میرلس موجود وو انام جی اتمانزه 400